سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى إِلَّا أَنْ قَالُوا أَبَعَثَ اللَّهُ بَشَرًا رَسُولًا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ومن يهد الله فهو المهتد ومن يذلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا دمکی د سردارانو جرګه او خبرې شروع دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره او دا سورې بنی اسرائیل دا د هجرت نه دو کال یا یو نیم کال مخ کې نازل شوی دی او د مکی دور د رسول الله صلی الله علیه وسلم سختو نو مختلفو سردارانو مختلف خبرې کړې دي او په اخر کې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وحی رااله او الله تعالی جناب رسول پاک علیہ السلام تو فرمائل دی خلق تو آیا سبحان ربی پاک تے زما رب اغب زرا ولم چتا سما توائے یو تا تی باللہ چتا لارا ولا والملائکه او پرشتي را ولا قبيلا مخامخ اخر کما نمنينو هم تبعيدا خو يد خدای بنديګانو د خدای نه ور انکار کوي دی وخت کې او په
هر ملک دهریه چې خدای د ذات نه مکمل انکار کوي او دا په زرګونو نه لکونو تعداد کې دا طبقه موجوده ده او دا رفته رفته سړی داسې فوراً انکار نه کوي خو کله د قرآن مجید د سیسې نه انکار وکړي بیا رو ځینو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه انکار کوي او په آخر کې د الله تبارک و تعالی د ذات منکر وګرځي. الله دې زمونږ استادو په نسلونو پښتنو کې داسې ناکار خلق نه پیدا کوي. نو وی فرمایل قل پیغمبر دې خلقو ته وایا سبحان ربی زما رب پاک ته. نو یو تن لگی دی شی بل تن خورا وستی شی لگوتی نبی اونی بی راش ادا دی خو اللہ تبارک و تعالی با یو انسان سنگ را ولی را مدد شوتو آیا مدد و نصرت پی حاضری. لہذا دا دیر خطرناک خبری دی هل کنتو الا بشر الرسول او چلا خبر اکڑا. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل زګوره یو بشرم انسانم دا تاسو چې کوم معنی مطالبه کوي چې داسې وکاو داسې وکاو دا کارونه الله تعالی کوي. نو زه یو بشرم الله را لېږلم دید پاره را لېږلم چې تاسو الله دنیا هم خسته کی او اخرت د بربادۍ نه هم بچي. زما کار او ډیوټي دا ده دا نه چې د اسمان نه به ټوکړه زه تاسو باندې راغورځوم یا اسمان ته به خیجم او اسمانونو کې به پټیږم او تاسو به ما وینئ. دا کارونه زما دار اختیار کې نه دي دا که کوي ما باندې نو الله به کوي نور زدا په خپل اختیار سره نشم کولی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یکون لک بیت چې ستا لپاره خدا سي کور پکارو من زخرف چې د هغې چت ته سرو وي ته خو وي اسمانونو ته هم ختلی خدای سره دې خبرې کړي دي نو د کور چت ته سرو ولې نه غواړي دیوالونه ته د سرو ولې نه غواړي چې اسنی نو زخرف کم سے کم دومره خود خدای نه به دې غوښته چې د ډول سنگار د دې کور دې خو کړی وي. الله تعالی دې مخکینو آیاتونو کې وما منع الناس سرا چې پیغمبر په دې ځکه مخه پکیگا چې د حضرت آدم علیه السلام نه واخلي تر نوح علیه السلام پورې کان الناس امتا واحدا ټول خلق په توحید باندې وکلک نور ګناونه پکې وو قتلوم خو شرک نو د شرک بنیاد دا د هغه قوم نه کې خدای شوی دی چې کوم قوم ته خدای پاک نوح علیه السلام راولېږو. او نوح علیه السلام چې کله راغې نو خلقو د پنځو بوتانو عبادت کو یو ودو دریم سوا دریم یغوث سلورم یعوق پنځم نمبر نصر
دا ټول قران مجید کی دا نمونه شته. داود دا حضرت ادریس علیہ السلام لقبو ادریس ادریس خپل نمو او خلقو کی مشهور پوودو بانی ادریس علیہ السلام پا خلقو بانی شفیق مینو. ظاہر خبر دا المؤمن مرآت المؤمن چه ستا چا سر محبتی خدای پاک داغا پزڑکیو محبت پیدا کی دا طبعی یا سوخ پس یا فوری طور بانی. نو یو دو ادریس علیہ السلام چه وفات شو نو دو دو دا مجسمه دی دا پارا جوڑا کڑی وا چیر دا منگ بیادی گی نو دی تا بگورو. رستو بیا شیطان چه دا دی دا نسلون رستو رالن نو دی خوکا تا چی بوت پروت تی لہذا شیطان و توید دی دی تا بستاسو مشرانو سجدی کولی. الان کئی بچی کار لطلن نو صرف پدبانی بے نظرو گردو دمینی محبتی و اظہارو ناروا کارنو. رستو چونکی نسلون چرالن نو نسلون نا خو بنیاد و حقیقتی رو نو غی پا عبادتونو سجدہ بانے شورو شورو بیاد دا سلور زامنو دیونم سواو دبلنم یغوثو درم یعوکو سلورم نصر دوم د ادریس علیہ السلام و السلام زامنو نیکان صالحانو چه دا وفات شول د دی مجسمی جوڑی شوی چه سنگ بیدود سجدہ کولا دکرنگ بیدی سرور مجسمو تا سجدے کولی. دی چه دو حبول دا بود جوڑ کڑو نو دو حبول دا بود دا دا حابیل مخفف تے دا ام پدی و جبانی چه دا سر زیادے شوی دی قابیل قاتلو حابیل مقتولو لہذا دده دا بوتی پا دی بنیاد چه دا با یو یادگاری چه دا سرارور زیاده کرده ری لہذا پا دغ بنیاد بانی دا بوت جوڑ کرده رستو خلق پا عبادتونو بانی شروع شول. نو اللہ تبارک نو حضرت آدم علیہ السلام نواخلی تر نوح علیہ السلام پوری کان الناس امتا واحد یو امت یو ڈالا پا توحید بانے وا رستو خلقو کی شرک پیدا شو ادا شرک راتو راتو تردی پوری چه کعبت اللہ داد دری سو شپیتو بوتانو نڈک شو چه سنگ دا تواف والا نڈکی دکرنگی دا بوتانو نا اندرونی و بیرونی در دیوارونو بانے اپا دی مطاف کے دا ٹول بوتان با پراتو نو سغلط اخیدی وی پائے کی یو عقیدہ داوا چی دی بدا خبر نمانل چی پیغمبر دی ام بشری چی کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیتووی حل کنتو الا بشر الرسول زنیم الا مگر یو انسانیم. نو چی دا خبر اوکڑا نو دیل مکمل اوش لوی خی انسانی نو انسان لاللہ تعالی پیغمبری نور کئی الا ان قالو بانے پیدا شوا اللہ وین دی منکڑی دی خلقو لرا ان یؤمنو دی ایمان روڑلونا از جاہم الہدا پاغ وقت کی چراشی دی تہدایت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر اکڑی دے ہدایت میدان جوڑ شنو پکار وچی ایمان راوڑے وے نو دا نکتے انی ولا الا بشر الرسول نو الا ان قالو طول سردارانو وی
دوی چې پخپل دی وی چې بشر منو وی آیا را لګل دی الله تعالی بشر الرسول بشر رسول او دا نوح علیہ السلام چې قوم تلر وی زما دا خبر واوره یا دا ومنی نو قوم ورتوی ته خو زمونږونه کې انسانی او یو تنی واحدن نتبعه دیو تن بمون منو نو ولی من دا ټول قوم په غلطه بانی او یو ته په صحیح بانی او ته بشری انسانی نو که اللہ تبارک و تعالی زمون دا پویولو دا پار را لگل نو پرشتہ بے را لگلی وا پرشتی لگی وی چی تی را لگلی دا دا مکی والا ام دا جوابو ابا صلاحو آیا را لگلی دے اللہ تعالی بشر الرسول بشر رسول دی وقتی دا بریلیان چی دی نو دیم وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر ندے نور دے وی مانا دا دا چی اغی دا گنی چی گنی دا منگ استاسو گنا کی بشر پا دی انسانانو کی سمرلوی فرق تے انسانان پریگ دے دیو مور نسلور زامن پیدای او پا سلور والو کی دا زمکی دا اسمان فرقی تب نوائی دا سلور والا رو دی نو ټول انسانان دی خو په انسانانو کې ډیر لوی فرق دی نو دوی به دا خبره منلی چې دا بشر شو نو دی خو به اوس خوراک او سکاک کوي واده به کوي نو دی خو زموږونه کې شو نو دی زموږ نه په څه باندې ښه شو نو دا به تعجب ګڼ مال حاضر رسول دای بوی دالا سن پیغمبر دی یا کول توام دی خود اڑای خوری ویمشی فی الاسواق بازار کی گردی بعدی سڑی یو بانا دان لٹائی ویر زکی نمانم چی دی ڈوڑای خوری اب بازار کی گردی نو خوی بد بانا بیسیار نو دی دان لدا بانا جوڑا کلام وی مننی بموی خو منو دی زکن چی تو بشری نو چی تو بشری من بشری نو پکار داوا چی اللہ پرشتی را لے اولی را لے گلے گلے جواب کئی پچان میں کی دیتا پیغمبر دیتا وی لوکان فی الارض ملائکا چی پتہ اس مکہ کی ملائک پاتی کی گئے ہو کہ انسانان دا حضرت آدم علیہ السلام نو دو زر کالا مخ کی چی کل حضرت آدم علیہ السلام لاللہ تعالی نو جوڑ کرے نو دو زر کالا مخ کی پتہ اس مکہ بانے جناتو خود جناتو نو خبر اڑی رہی ری گی نو اللہ سو پرشتی مقرر کری دی ادا غی دا ڈیوٹی چه دی جناتو تیو خبر یا دی دا خبر دا دا دی دا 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 جناتو نا خبر یری گی نو لحاظا خبر بطی نئی روا نو دی کی بدا قتل و غارت و جنگ جگڑی دا سیزون بڑی رزیاتو اللہ تبارک و تعالی دی زمکی نا ختم کرو او خلافت والا ختم کرو نور زمکی بانی پاتی کی گی دا سینا چی زمکی بانی نا پاتی کی گی خلافت والا ختم کو نو خلافت حضرت انسان تور کو حضرت انسان خلیفہ پا دیز مکبانی انی جائل فی الارض خلیفہ انی ذگردو ما پا دیز مکہ کی خلیفہ انسان نو خلافت بیا انسان تور کو نو اللہ تبارک و تعالی فرمائل پیغمبر دی خلقونا لگتا پوسو کا چه دا ملائک چی دی یمشون مطمئنین ننزلن علیم کچر دا ملائک پا دیزمکا بانی پاتی کی او دی پا دیزمکا اسی گی نو بیا خوب دیو پرشتا دی لپار پیغمبر مقرر کم خوجیبا خبر بدائی چه پا انسان کی ملکیت بہیمیت دوارا دی شاسے بوئی خودتوئی چه تبا دا ملکیت غالب کے ادا بہیمیت دبا مغلوب کے پرشتو پرشتے خوراک نہ کئی سکاک نہ کئی درنگی جی کم دے نو خواہشات ہی نشتے عقل اشتے شعور اشتے خو لیکن خواہشات ہی نشتے
انسان کی ملکیت ہم پروتے دا ملکیت اندازہ دین او لگوئی پیغمبران خدا انسانانو کی رالی قدبان غوثان اولیاء لول پوہان عالمان دا انسانانو کی دا بل مخلوق کی نی نو دکی ملکیت تے ادا ملکیت دکی دمرا دے چی دے کلا کلا دا عمل پو وجہ سرا ادا خو خسلتون پو وجہ سرا دا پریشتون امروان دے لڑی خود توئی چی تبا دا بہیمیت دا خواہشات کنٹرول کے نو چی کلا دی ملکیت غالب کو نو جنت پدر درکوم انعامات پدر کوم او پرشتو کی صرف ملکیت تے بہیمیت پکنیشتے بل دا گرمائے او دا سردائے احساس وطن کی گی اس امتی تا خوبا دا گرمائے احساس کی گی ادا سردائے احساس پوتا کی گی دا لوگی احساس پوتا کی گی اس پیغمبر علیہ السلام اگے شوئے ہم نے نو دا لوگی آغا پورا پس منظر رسول اللہ تا مخیتا ہو نو دان دازب ہوتا لگی دے چی روجہ سمرہ گران کار دے او که جبریل یا بل پرشتے پیغمبر را لے گلے وا اگی با اڑر جاری کو نو اگی تنو دو لوگی پتا لگی دا نا دا تن دی دا دی وجہ لپو استاز او شاگرد کی اپو پیر او مورید کی مناسبت ضروری دے نو پرشتو سر دے انسان مناسبت نیشتے انسان سر دے انسان مناسبت تے دا دی وجہ نے اللہ تعالیٰ پیغمبر انسانانو گرا لی گی ادھا پیغمبر مثال دا دا سی لکا دا پل چی دا پلنو وخ دا او نا اڈو کے دے خود اڈو کے او دا وخی جوڑ پیدا کئی نو کچری دا پلنو نو وخ اڈو کے جوڑ بینا غست دغ رنگی انبیاء کرام علیہ السلام دغ کردار ادا کئی مخلوق انتہائی گندگی کے دے او خالق انتہائی صفائے کے دے اس گندہ و صفا بسنگ یو دے کے دنشی کے دے دا دید پارا دے یو پلی ضرورت تے چی دا گندہ مخلوق دا خالق سر یو دے کے او دا انبیاء علیہ السلام دا کار کئی انبیاء کرام علیہ السلام دا کار کئی چی خلق و تواد نصیتو نہ کئی دا خلق و توجہ دا اللہ تبارک و تعالیٰ پزاد بانے گردئی دا دی وجہ نے اللہ فرمائے پیغمبر دے خلق و تو آیا کہ پا دی ازمک بانے پرشتے پاتے کے دے نو ما با دا پرشتوں نے یو تن دے تلے گلے وے خو پا ازمک بانے انسانان پیدا کی گی نو انسان ورتزک لے گم چے دو دوڑو پخپل میں انس کے مناسبتی نو لہذا مناسبت کنی نو بیا با فیدن شے غستے لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَّسُولًا خوچ کل خوی بچ شنو بانے دیر زیادی شی بارے سڑے نصب بانو نیوی قل او آئے پیغمبر کفا باللہ شہیدم بینی و بینکم اکا پا دی دلائلوں پوانشول نو بیا ورتتو آئے چا اللہ تعالیٰ کافی دے زما استاسو پمینس کی لہذا پا دی دلائلوں بانے خوار سڑے پوئی گی نو جی پدید دلائلو بانے پونشولنو انہو کانا بی عبادی خبیرم بسویرم اللہ تعالیٰ خپل بندگان بانے خبر دے اولیدون کے دے نو جی کم کسانو کی انعبت ادزر درد پروتی نو اغیت ہدایت ورکی اجی کم خلقو کی کوگوانی نو اغا اللہ تعالیٰ گمراہ کی او کاغ خلق نحشرهم یوم القیامہ پاسو بدئی پرز دا قیامت پخپل مخونو بانی ترمیدی کی روایت تے او دی روایت تا چی سڑے سوچ کئی نو سڑے اجری گیوم دری کسم خلق بئی پا قیامت کے محشر کے سلاست اصناف دری کسم ڈلی بجوڑے شی سنفن ماشین یو یو ڈلب پیادر آروانی اگا حدیث ترمیدی نمارا واغستو او اگا کاغذ می دی جیب کی کی خود خو کپڑی می بدل اکڑی نو اگا کاغذ نمیر دادا پورا حدیث وی خو اگا روایت کی دی سنفون یو سنف پدا سی چی اگا با پیادر آروانی
او بل سنف رغبان یو دنه بداسی چي بسواري ادره مډل وي على وجوههم يمشون على وجوههم فخپل مخونو باندې بغردي مخ باندې ګرځي دل څومره ګران کار دی سړی چې سرخ کته کې خپي اوچتي کې نو لوګو نه کېلړي شي خو بیا تلې نه شي نو باندې خلق بداسي او هغه بزان بچ کئ من کل حدب و شوق حدب ویل کېږي ډیر کای تا نو چې ډیر کای راځي نو چې څنګه پیاده سړی دی او ډیرای نه ځان بچ کی چې پدی نه خېجم نو دا د مخ باندې چې ګرځي نو دی بوم دا ډیرای نه داسې تاوشي شوق جاړي طویلې کی ازغی طویلې کی نو دا غی نه بوم ځان بچ کی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا حدیث بیانو نو صحابه ابو هريره روایت کوي ابو هريره په مسجد نبوي کې درس کو حدیث پہ بیانول نو ابو هريره نس کسانو تبوسو کو وسه بلا خوري رغران نه دا سنگ بغردي نو وی فرمایل وی خدای ته اس غران نه دا ايوم شيوم على وجوههم كم رب چې په خپل باندې انسان ګرځي نو دې په مخ باندې هم ګرځولې شي خو په مخ باندې ولې ګرځي ابو هريره نه چاته پوسو کوي دا سزا ولا ولي ورغي وای دې انسان کوغو اجي کوغو نو الله کوکو اجي کوم انسان نیغو نو الله نیخ کو نو چې کوم انسانان کاغي نو دای با په ماختر کې داسې کاغي الله تعالی دی دنیا کې مونږ او تاسو نیخ کی نو وی فرمایل نحشرهم یوم القیامه پاب سو مون دیلر پرز د قیامت علا وجوههم پمخون باندې رومین لاند بوکمن چاراغان کانو سمن بوکمن ماواهم جهنم سترګي به هم کار نه کوي جب به هم کار نه کوي وګونه به هم کار نه کوي ټول اندامونه وجدادا چې دنیا کې تیر د فائدہ نه اغستا خلیدل قاتل به کول او ځان یې ډون کړو نو نحشرهم یوم القیامت اعما الله و یو دلب من پرز د قیامت باندې ډون پاسو رند به سترګې به مګي قال الله تب و رب لم حشرتنی اعما خدای زدې ولې ونکړم وکد كنت بصیر ما خلد القول الله به وې کذالک تتک آیاتنا فنسیتها تاسو که زما قران راغلو فنسیتها تایر کړو وکذالک الیوم تنسا الله وینن میتیر کړی دنیا کې تاسو زما کتاب یاد نو متمات یاد نی او بیا وای فکشفنا عنک غطاءک فبصرک اليوم حدید الله وای دنیا کې دې پستر غبانې پردی پرتی وی ننن بټړې ریات کوشش کې د دې خبرې چې د سترګې دې کولاو شي او نظر دې تی شي دار سبخ کار چې انسان تا او دارنګې دې کم دینو پای به پای شي او بوبو وبشي هر سب وادي شي لیکن هغه ټیم کې به فایده نه کوي د دې وجنا مونږ او تاسو له پدی باندې سوچ پکار دی او دا غي نه مخ کې مخ کې خپل ژوند بدلول کلما خبتنا هم زدنا هم سیرا الله وای جانم بدا سی کل چې د دې ور کمیږي لمب کمیږي نو نور بزیاتو اچ سرمن اوسوزی جبدلناهم جلودا غیرها نو سرمن باور ته بل بدل کو الله تعالی دې زموږ استاد حفاظت وکي نو وی فرمایل و ما منع الناس او ندی من کړي خلق لرا ایؤمنو د ایمان راوللو نا اجاهم الهدى پاغه وخت کی چې راشي دې ته هدایت
د خدای کتاب او خسته دلائل الا مگر دیبوی ان قالو مگر دا بدیوی اباث الله آیا را لیگل دی اللہ تعالی انسان رسول که پرشته را لیگل ونو منل بمو قل تورت وای پیغمبر لو کان فی الارض کچری پدیس مکہ کی ملائکو یمشون چگر دی پدیس مکہ کی اسی کی پدیس مکہ کی نبیا خو سید لنزلنا علیہم رو بلیگم پدی انسانانو باند برنا ملک الرسولا یو پرشت رسولو قل وای پیغمبر کفا باللہ کافی دی اللہ تعالی گواد ما استاسو پمینس کی که پدی دلائل بانی نپوئی گئی نو اللہ وی چیز بے پوکم انہو کان بی عبادی یکینا اللہ تعالی پخپلو بندگانو بانی خبردار لیدن کے رے ومن یهد اللہ غسوک چی ہدایتو کی اللہ تعالی غتا نو ہدایت مندن کے ام دغدے ومن یذلل او سوک چی بیلاری کی ومن یذلل او سوک چی کوگو بیلاری چی فلن تجدا نو ہرگز بتن ممید دید پارا دوستان سے وادا اللہ نا ونحشرهم اللہ ویدا کاغ خلق بپاسو پرز دا قیامتو علا وجوہیم گردی بپ مخونو بانی امین پدا سیال کی چڑاند بئی چاڑا گان بئی کان بئی مأواہم جہنم زید دئی جہنم دے کلما خبت ہر کلا چمڑی گیو کمی گیور دا جہنم زدناہم اللہ وی من بدا زیاد کو سعیرن پلمبی او گرمائی سرنور یو تنو ہے ای کاملا اجل مستمر ورکی خدای تعلیم بذات صدوری د خلق بزرگانو باندې خبرداری خدای شرعی حواجی حوائج او حاجتونا خدای د ټولو برابر کی خدای د ټولو برابر کی صحیح خل اخلاص زمون د ټولو نصیب کی مردگان د اسلام دعا کیات کی چې الله قبرونو د جنت ته باغچونه باغچ کی خدای پاک چې زمون زړونو روح کی خدای زمونږ عقیدی برابر کی خدای زمونږ نظریه او سوچ برابر کی خدای کم ټیم کې ته زمونږ نه ساخلی دا عظیم کلمه په جبه باندې جاری ولري چې لا اله الا الله محمد رسول باران د پاره سوال کوي چې خدای پاک د خیر او د رحمت په قدر د حاجت دوبو باران په موږ باندې وکړي بندې دروازې کولاو کې خدای رحمتونه متوجه کړي خدای دې ګرمای دا موسم دې خدای دا په یخنۍ باندې بدل کړي خدای کوم ټیم کې ته زمونږ نه ساخلی دا عظیم کلمه په جبه باندې جارو لري چې لا اله الا الله محمد